بسم الله الرحمن الرحیم. زه عبدالحبیب یوسف، زه ستاسو په چوپړ کې اوس راځو. څنګه موږ د مایکروسافټ اکسل پرانیزو او څنګه پرانستلی شو، څنګه د هغې شارکټ جوړولی شو او په لنډه طریقه سره اوپن کولی شو. راځو لومړی په خپله مایکروسافټ اکسل ایگزی فایل چیرته موقعیت لري. راځو سټارټ مینو ته، دلته مثال سټارټ بټن باندې کلیک کوو. سټارټ مینو ته راځو، دلته ګورو چې اکسل دا اکسل په دې کې ورته رایټ کلیک کوو. په دې باندې دلته راځو مور ته، مور ورته یو چې مثال اوپن لوکیشن که دیز طرح شو ګورو. دلته مثال د دې شارکټ موقعیت لري، که په دې باندې رایټ کلیک کوو او ورته ویو چې پراپرتیز، ګورو دلته دا د اکسل ایگزی فایل دی. نو دا ایگزی معنی ایگزیکیوټیبل، یعنی دا پر رام فایل دی. په کوم ځای کې موقعیت لري؟ په مایکروسافټ آفیس کې پروګرام فایل، مایکروسافټ آفیس روټ، آفیس 14 او بیا اکسل. اکسل موږ دا کولی شو چې کاپی کو او اوکی کو. بیا راشو مثال دلته ډیسکټاپ ته، ورته یو چې نیو شارکټ، نیو شارکټ. دلته په دې لوکیشن کې هماغه کاپی شوی موقعیت هم چې اغېز نه کاپی کړی په کوم ځای کې دی، مثال سی پروګرام آفیس روټ فایل آفیس ایگزی فایل. که چېرته براوز کوي نو تاسو کولی شئ چې مثال د دې د لارې نه همدې موقعیت ته ورشئ. خو تیار موږ دا ادرس را کاپی کړی دی، نو نیکسټ کلیک کوو. ورته کانټینیو دلته راغی چې اکسل ایگزی فایل. دلته ورته زه لیکم چې ایم ایس اکسل 2019، ایم ایس اکسل 2019 فینش. سو چې په دې باندې ډبل کلیک کوم نو او بیا ما ته به اکسل پروګرام اوپن شي. چې بیرته بندوم د دې کلوز بټن نه کولی شي چې بند کړو. او په بله کړنلاره مثال دلته دا شارکټ راوستلو. بله کړنلاره دا ده چې تاسو راځئ دلته سټارټ مینو ته، د دیز نه راسم کلیک کوئ اکسل، تاسو ته به د اکسل پروګرام اوپن شي. بیرته کلوز کوو. بیا راځو دلته ورته چې اکسل د دې شارکټ راولو، ورته چې په پین ټو سټارټ. ګوره په دې موقعیت کې دا اوس نشته، دلته ورد شته، اما ورد پین شوی ده خو دا نه دی. ورته چې پین ګوره اکسل دلته راغی، د دیز نه کلیک کوي اوپن یې کوي. بیا ورته چې مثال اوپن بلانک ورک بوک، نو دا کلوز مثال د دیز نه هم کلوز کولی شو. او که د کیبورډ له لارې شارکټ په واسطه کلوز کوي نو آلټ کلی د زور لاندې ونیسئ او د اف فور کلی زور کې په کیبورډ کې. دا یې کلوز طریقه. که چیرته غواړو چې دا دلته په ټاسک بار کې راولو، نو بیا راځو دلته ورته چې سټارټ، او بیا راځو دیز ته ورته چې پن چیرته ټاسک بار. اوس وګورئ دلته دا ټاسک بار کې راغی. دلته ډبل کلیک کوي په دې باندې، ګوره دا اوپن شو. نو که چیرته بیرته دا مثال د ټاسک بار او د دې نه د سټارټ مینو نه د دیز نه لرې کوو، نو بیرته د دې د لرې کولو طریقه دا ده چې مثال دلته کلیک وکړي او ورته چې ان پن فرام سټارټ، ګوره د دیز نه لرې شو. او که چیرته ووایه چې مثال ان پن دلته راځو، ګوره دې یو شته متوجه شه د ان انستال باندې کلیک نه کړي چې پروګرام ان انستال کیږي، یعنی بیرته د نصب نه وځي. ان پن فرام ټاسک بار، دا نو دیز نه بیا لرې شو. مثال دا دی ورته هم چې ډیلی اول پراپرتیز ګورئ، دلته وګورئ دغه لوکیشن د موقعیت، ورته چې اوپن لوکیشن د دیز نه، ورته چې اوپن لوکیشن را سم ګور دا دلته راغی. ګورئ په سی ډرایو کې، او دلته مثال کرای شي دغه ته د پروګرام فایل ته مایکروسافټ آفیس روټ او آفیس 14، نو دا فایل په دې کې موقعیت لري. ایگزی فایل یا ایگزیکیوټیبل فایل ده. د ورډ هم دلته ده، د اکسل هم او اکسس ټول هم دلته ده، آفیس دغه دی فایل نه دی. نو دا مثال څنګه تاسو شارکټ راولې. اوس راځو بیرته په ټاسک بار کې مثال د مایکروسافټ اکسل پروګرام پن کو، پن ټو ټاسک بار دلته راولو. اوس ورته چې سټارټ دا اوپن کوو، صفحه مو اوپن کړه. دلته ګوره دا مینیمایز، یعنی دلته راغی ګوره په دې شکل راغی. دلته چې بیرته کلیک کوي بیرته به اوپن شي. دا ریسټور په دې حالت کې مثال تاسو کولای شئ چې دا یو ځینه بل ځای ته دا وینډو انتقاله کوي یا وړه کوي. مثال دلته که تاسو ګورئ دلته اندازه یې وړه کوي په دې شکل سره، یا دیز نه واخلئ لویه کوي
وړای کوي په دې شکل تاسو کولای شئ کورته چې ماکزیمایز برته لویږي که کلوز کې مثال که مینیمایز کې اوس وګورل ته که دلته تاسو رالی ګوره دا تاسو ته خچې بوکوان دا وینډو یعنی د اکسل اوپن دی که چیرته زه راشم او دا کلوز کوم د دې ځنه کلوز مې کو او بیا راشم دا کلوز کوم بیا راشم دلته ګوره دلته نه خی چې مثال دا اوپن دی اما آیکون دلته شته دی په دې باندې کلیک کوم اوپن که چیرته تاسو غواړئ چې مثال دغه سټارټ اپ مینو تاسو سره نه شي مثال دا ارزل تاسو سره نه شي یا تاسو نه غواړئ چې دا تاسو سره شي نو بلانک ورکبوک باندې ډبل کلیک وکړئ راشي فایل ته فایل کې آپشن ته راشي په آپشن کې دلته جنرال ته راشي جنرال په آخره کې دلته ګوره شو سٹارٹ اسکرین وین دا اپلیکیشن سٹارٹ دا چیک باکس ان چیک کئ بیا ورته چ اوکے اوس بدا کلوز کو ک بیا را شو دا ورا سن اوپن کیږي اما موږ ته بدانه خی چې مثال څنګه دا سٹارٹ اپ وینو مینو موږ ترای شي چې بلانک ورک بوک اوپن کوي کنه کم ټمپلیټ اوپن کوي خبر ته غواړو چې ما خپل حالت ته راولو بیا راځو فایل آپشن دلته مثال جنرال جنرال تر دو پاپشن کې به ورته شو اوکے چې اوکے م کو دا کلوز کو بیا کډ موږ دا کلیک کوم ته دا سٹارټ اپ مینو راشي دلته مثال چې سٹارټ اپ د کې چې سٹارټ اپ سکرین کې مثال چې راولای یا بلانک ډاکومنټ یا کم انوینټری یا بل کم یو دغه تاسو اوپن کوي ټمپلیټ اوپن کوي نو په دې باندې کولای شي دا د اکسل د پرانستلو او تړلو کړنلاري الله تعالی دې وکړي چې تاسو پوه شوي یاستئ.